السلام علیکم ملګرو، زه هم ستاسو ورور ستاسو ملګری میا کرمالی نادان. او ډیر ملګری بے انتہائی تپوسونه کوي چې آیا موږ ته کائن ماسټر پرو د کم زنا ملاوی دی شي. هغه کائن ماسټر چې موږ به ایډیټنګ کوو خو چاته دا پته نه لګي چې آیا دا ایډیټنګ په لیپټاپ شو دی، کمپیوټر شو دی، یا په فلمور ایپ شوی دی، یا په ویډیو کټر شوی دی. چې دا پته نه لګي چې دا ویډیو په کم اپلیکیشن باندې ایډیټ شوی ده. کچر تاسو کمو ملګرو ته هغه پکار وی نو په ډیسکریپشن کې به تاسو ته مونږ لینکس پرې دو او تاسو دا غزینه هم ډاونلوډ کولای شئ. او که بیا هم دا غزینه ډاونلوډ کولو کې مسئله نو بې شکه زموږ سره زموږ د واتس اپ په نمبر 0347 3680545 باندې رابطه وکړئ، زر تر زره به تاسو ته حاصل شي. نور چې تاسو په کائن ماسټر باندې بس طریقه باندې ایډیټنګ کول غواړئ، کچری تاسو هغه ایډیټنګ طریقې ناراضي نو یقینا زمونږه په ډیسکریپشن کې به تاسو ته لینکسونه پریدو، تاسو هغه ویډیوګانې کتې شئ. که بیا هم کمو ملګرو ته مسله وه او ځان پوه کول غواړي نو بې شکه زمونږ سره رابطه وکړي او مونږ به ستاسو لپاره زر تر زره ویډیو تیار کړو. یو څو ملګرو بار بار تپوسونه کول چې کائن ماسټر پرو کائن ماسټر پرو، نو دغه مې ضروري ګڼله. کچری تاسو ته هم د کائن ماسټر ضرورت وي نو یقینا تاسو د ډسکرپشن نه حاصلولی شئ. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده که چېرې ستاسو سره ښه مایک وي، ښه ټرای فوډ وي، ښه ګیمبل وي، او ښه سټین وي، او ښه موبایل وي، تاسو سره هر څه ښه وي، ښه کانټینټ وي، خو که چېرې ستاسو ایډیټنګ په ښه طریقه نه وي نو ستاسو ویډیو څوک نه خوښوي. نو که چېرې تاسو غواړئ چې زمونږ په چینل باندې زر تر زره واچ ټایم پوره شي، سبسکرایبر پوره شي، او ویوز ورځ تر ورځه سیوا شي، نو خپل په ویډیوګانو په ایډیټنګ باندې لږه توجه ورکړئ نو انشاءالله ستاسو هر سبا ټیک روان وي. تر د بلې ویډیو پورې ما او زما پوره ټیم له اجازه راکړئ.